بیا هم سلامونه او احترامات ښه راغلاست ټولو ته. اکثره نفر وایي چې زموږ د اکاونټ څخه پیسې نه وځي یا ویدډرا نه کیږي. نو ګوره اول باید تاسو شرایطو باندې ځان پوه کړئ چې د ویدډرا لپاره یا تاسو د ویفل اکاونټ څخه پیسې وباسئ نو د هغې لپاره شرایط څه دي. کله چې دلته تاسو سیټینګ ته راشئ پیاوټ باندې کلیک وکړئ نو تاسو ته به یې لیکلي چې انپیډ ارننګز 0 دی. لږ چې ښکته راشئ دلته لیکلي چې ریونیوز اف اپریل 2025 د اپریل د میاشتې د 2025 ریونیو معنا دا ده چې اپریل 13 میاشت وه او اوس مئی میاشت ده. نو د مئی میاشت نن 28 تاریخ دی یعنې ورځې لا پاتې دي چې مئی میاشت مکمل شي. نو دلته به بیا تاسو ته د مئی میاشتې راپور هم ښودل کېږي. دا چې اپریل کې موږ اکاونټ نو جوړ کړی زموږ اکاونټ نوی دی او په دې میاشت کې مو جوړ کړی دی نو ځکه د اپریل ریونیو موږ ته صفر ښودل کېږي. په اپریل کې موږ بیخي کار نه دی کړی، په هغې کې زموږ عاید صفر و او د مئی میاشت لا اپډیټ شوی نه دی. تر څو چې دا میاشت مکمل شي نو بیا به دلته تا ته ښودل کېږي چې دې میاشت کې ستا ګټه څومره وه. نو ګوره یو شرط دا دی چې باید میاشت پوره شي چې کله میاشت اخرې ته ورسېدله که هغه هره میاشت کې تاسو اکاونټ جوړ کړی نو د میاشتې په اخر کې تاسو ته راپور درکول کېږي چې ستاسو اکاونټ څومره ګټه کړې ده. نو کله چې مئی میاشت مکمل شوه تا چې څومره ګټه کړي هغه به دلته تاسو ته ښودل کېږي. نو اول شرط دا دی چې د میاشتې اخره پورې باید تاسو صبر وکړئ. دوهم شرط دا دی چې تاسو باید دې سره خپل یو باینانس یا پیپال اکاونټ کنیکټ کړی وي. نو کله چې تاسو اکاونټ نه وي کنیکټ کړی یا غواړئ چې ایډیټ کړئ باینانس ته پیپال ته واړوئ، پیپال نه باینانس ته واړوئ نو دغه ایډیټ بټن چې د کونج کې ښکاري دې باندې به کلیک وکړئ. نو دې کې اوس ما باینانس معلومات ورکړي دي، زما پکې باینانس اډي ده. ته غواړې چې چینج کړي چینج باندې کلیک کړه، پیپال باندې کلیک وکړه. که پیپال دې ورکړي باینانس ته غواړې چې ته چینج کړي نو باینانس ته واړوه، چینج باندې کلیک کړه. دلته خپل معلومات ورکړه ورته چې نوم دې څه دی، دا پرسنل اکاونټ دی که بزنس دی نو پرسنل اکاونټ ورکړه، نوم او پلار نوم او تخلص، موبایل شماره ورکړه ورته، هیواد کوم یو دی افغانستان، کوم ولایت کې یاست ننګرهار ولایت دی نو ما ورته دا انتخاب کړی، تاسو خپل ولایت انتخاب کړئ. یو پوسټل کوډ په ګوګل کې تاسو سرچ کولی شئ. د ګوګل کې ولیکئ چې خوست یا کابل یا کندهار هر ولایت چې د دې پوسټل کوډ راته راکړه، به پوسټل کوډ درکړي، دلته ولیکئ، دا به سیف کړئ. نو دا دوهم شرط شو. دریم شرط دا دی چې د میاشتې تر اخره پورې ستاسو ګټه باید کم از کم $15 شوي وي. که چېرته $15 ستاسو ګټه شوي نه وي نو بیا هم تاسو ته ارننګ نه درکوي. نو د پیسو ویستلو لپاره 3 شرایط دي. یو شرط دا دی چې تاسو بیا د میاشتې اخره پورې صبر وکړئ، د میاشتې اخر کې تاسو ته راپور درکول کېږي. دوهم شرط دا دی چې تاسو ورسره باید یو اکاونټ کنیکټ کړئ یا باینانس یا پیپال. او دریم دا دی چې $15 پورې ګټه تاسو کړې وي. زما د کې اوس 4.40 دي چې 15 میاشتې اخره پورې پوره کېږي. نورو ویډیوګانو لپاره موږ فالو کړئ، ویډیو شیر کړئ. السلام علیکم ورحمت الله.